السلام علیکم. چې کوټه ته ورسېدم نو په کوټه کې د بس اډې ته لاړم. په کوټه کې ډېر سخت ساړه وو. د غرمې روټۍ مې هلته په کوټه کې د بس په اډې سره خوا ته یو هوټل کې وخوړه چې ډېر ښه راباندې ولګېده. د سرځای ده یو خو ساده غوښه وه، شنه چای به ورسره او غذایکه راته تر اوسه پورې یاده ده. بیا بیا سوچ کوم چې انشاءالله چېرته به ځم د کوټې هغه واحد یاداش به تازه کوم، ځکه چې زه په خپل عمر کې دکه یو ځل کوټې ته تللیم. د کوټې نه تپتان ته د پاره په بس کې کېناستم او د ایران سرحد طرف ته روان شوم. د روډ حالت څخه نه نو غالبا اتلس یا شل ګنټې کې به تپتان ته رسېدلی وو. د غرمې روټۍ چې په یو هوټل کې وخوړه او بار راووتم نو د توقع مطابق یو سړی خواله راغی او ډېر په رازدارۍ راته وویل چې ایران ته ځي. دا یو داسې سړی و چې د روس جوړ شوی یو غټ موټرسایکل ورسره او په غیر قانوني طرف ته وربه خلک د تفتان نه زاهدان ته بوتلو. دوه کسان په دې موټرسایکل باندې مونږ کېناستو او بیا په کوم څه ځای پاتې شو او په هغې باندې د دې دواړو کسانو سامان کېښودو او د غرونو په یو لار باندې روان شو. د غر بالکل اوچت ځای ته چې ورسېدو نو تقریبا نیمه ګنټه د هغه واده جایزه واغسته په کمی کې چې آر سی ڈی شاهراه اور ریلوے لائن تیروزی دا د ایران علاقه وه چې ښه خپله تسلی وکړه. نو د هغې نه وروستو په انتهایي تیز رفتارۍ باندې واده باندې ور روان شو. سړک نه تیر وتو، په ریلوے لائن باندې چې څنګه تیر وتو نو شاتنې ټیر یې پنکچر شو خو نه درېدو، مسلسل په پنکچر ټیر باندې روانو. تر دې پورې چې لرې د غرونو په لمنه کې یو کنج غونتې و د ډیرۍ شاته، د هغې شاته موټرسایکل ودرو او هلته یې د خپل سامان نه یو ټوب راویستو، هغه په ټیر کې واچو او هغه پکې ډکه کړه او موږ بیا روان شو. د ماښام کېدو نه لږ غونتې مخکې ډېر لرې په غرونو کې د بلوچانو سخیمو ته موږ ورسېدو چې نن شپه به موږ په دې کې پړاو کوو. په خیمه کې دن نه پوره خاندان پاتې کېدو. په یو غټه خیمه کې په بنس کې چوله بلېده د لرګو او د پاسه په یو غټه کټوی وه او په کټوی د اوبو ډکه وه او یو مشره ښځه وه هغې روټۍ پخولې. څه وخت بعد هغې ښځې د پیاز یو وینچ ټوکړه راواغسته او لږ غونتې مالګه یې راواغسته او هغه کټوی ته یې واچوله او بیا په سر کېښوده. هم دکه د پیاز او د مالګې اوبه یې موږ ته په لوښي کې راواچولې او روټۍ ورسره راکړه او د هغې سره موږ روټۍ وخوړه. د خوراک نه وروستو د جومات دپاره یو ځای و، په هغې کې موږ له د ملاسې بندوبست وکړو او موږ په هغې کې شپه تېره کړه. سارم د روټۍ او د چای ناشته وکړه او زاهدان طرف ته سفر شروع کړو. تقریبا لس بجې سار په پوخ سړک باندې روان شو. کم سړی چې پاکستان په سرحدي علاقو کې بے لګامه دا موټرسایکل چلاو، اکا سړی اوس ښه پوخ د ټریفک پابندي کوله او موږ زاهدان ته راورسولو. کم ځای کې چې موږ پرېښودو نو په هغه ځای کې سابغانیان هم موجود وو چې زموږ سره به په شریکه بندرعباس ته سفر کوو. د زاهدان نه یو دوه ورځې وروستو موږ تقریبا دولس کسانې په یو پیک اپ کې کینولو او په کچه لارو باندې د ښار نه تقریبا څلوېښت کیلومیټر نه لرې د های وې د یو پل د لاندې کینولو او راسره دا ووي چې موږ به د شپې به بس راځي او تاسو به بندرعباس ته بوځي. د غرمې وختو د پل نه دواړو طرف ته لرې لرې پورې صحرا وه او په پس منظر کې غرونه وو چې په هغې باندې په سرونو باندې واورې وي. زه په سوچ کې ناسوم چې په دې افغانیانو کې یو په پارسی کې تپوس وکړو پاکستاني استې. ما ګیر چا پیر وکاته ځکه چې په ټکي خبره پوه نه شوم. نو یو بل راته په پښتو کې وي چې پاکستانی یې، نو ما ورته ویاو. نو ټولو وخاندل او یو پکې وي چې پاکستانی ایران ته راغلی دی، په پارسی نه پوهېږي، دی خو به بم نشي غوښتی. زه غلی ناست وم. وخت تېرېده چې څنګه ساړه لږ سیوا شو نو ما بریف کیس کولاو کړو او یو پولډ شوی څادر مې، ګرم څادر مې راواخست او مې د ځانه چاپېر کړو.
بیا چې کله خلکو خبرې اترې ختم کړې او غلی شو نو ما یو کتاب راواغسته همې پړاول شروع کړو. بیا چا پکې د سر د درد شکایت وکړ نو ما ول پیناډول ګولۍ ورکړه او چې کله چا د سیګرټ لګولو خبره وکړه نو ما ول لایټر ورکړو او بیا مې په ټولو باندې لګې لګې ریتې شوې چانې وویشلې. نو دوی زما باره کې څه ښه سوچ شروع کړو. په دې کسانو کې زما یو همومر الک په پېښور کې پاتې شوی و نو ما ورسره دغه ځای په ژوند او مختلفو موضوعاتو باندې خبرې اترې گپ شپ شروع کړو. دغسې وخت تېرېده. د شپې 8 بجې ټول تیار وو چې بس به راځي او مونږ به پکې ځو. نه بس راغې او نه مونږ لاړو. د شپې سخت ساړو. شپه تېرېده. څه څه وقفې بعد به د هوا دا رخ بدلېده. کله به د یو طرف او کله به د بل طرف. یو مشر افغانۍ و هغه بیمار و. ما هغه خپل صادره غله ورکړو. خپله مې سویټر راویسته د خپل بریف کیس نه هغه مې واچو. خو هغه دا زور لګاو چې مونږ ته اور بل کړې زه مرمه د سر ځای نه. ما پوه کړو چې ګوره که اور مو بل کړ نو په دې سر ځای کې دا لوګې ډنس سي بار به ښکاري او پولیس والا به راشي و به هم نیسي واپس به تپتان ته ولېږي. هغه وی چې نه ما او یو بل مرګری مونږ د پل د لاندې نه په منډه لاړو او د روزې نه چې مونږ ته کوم علاقه ښکارېده نو په هغې کې څه جاړې لرګي مرګي وچ نو هغه لرګي راټول کړو او رام وړو او هغه له مور بل کړو. اتفاقي خبره وه چا مونږ ونه لیدو څه اندازه ونه لګېده چې سار شو. نو په دې خبره مشوره وشوه چې څوک ولېږو او د مدد څه دغه وکړي. پینټ شرټ په هغه زمانه کې ایراني لباس شمار کېده او زما سره دا کپړې وې نه یو افغاني هغه قرض واغستې او یو دوه کسان د ساري 10 بجې په روډ باندې پیاده زاهدان طرف ته روان شو. بیا تقریبا 1 بجه د باقي خلک ورسره راغې د ځان سره د روټۍ اوبه چای سیګرټ نسوار وغیرہ سره وړو او دا خبرې مې راوړو چې بس چرته خراب شوی او د شپې به راځي نن د شپې به راځي. چې کوم ټایم یې خولی و په هغه ټایم باندې بس راغې مونږ ټول پکې کېناستو ډېر خوشحاله شو. زما سره په سیټ کې مکه زما همومر افغانۍ کېناستو کوم چې په اتفاقي خبره وه چې د هغه هم خړ رنګې کپړې وې کمیس پرتوګې اچولې وو او پی کې پې اچولې وو لکه زما په شان. د دې دا تفصیل زه ځکه وایم چې د دې به لږ ساعت بعد ضرورت پېښېږي. زه ډېر سخت ستړی وم په سیټ کې څنګه کېناستم نو اوده شوم. د ایران د پولیس یو دا ښه عمل دی چې اوده سړی نه راپاسي. د شپې تقریبا 11 بجې بس یو سټیشن ته ورسېده چې په هغې کې خلکو لکه څه د روټۍ موټۍ بندوبست شروع کړو. خلکو روټۍ خوړه مونږ هم کېناستو. زه او دا مرګر کېناستو روټۍ هم خوړه. په دې کې ایرانی پولیس 4-5 حلکار ناڅاپه هغه حال ته راننه واتو او د هر یو کس جایزه یې واغسته. ټولو خلکو ته یې وکت آخر زمونږ ټیبل له راغې او ماته او زما همومر افغاني ته یې کاتو. په آخره کې مات سره مخاطب شو او ماته چې څه ووي نو د هغې مطلب هغه افغاني سر اوچتولو نه بغیر ماته دا ووي چې دی وی چې ته تښتېدلې ولې وې. ما خپله سپاهي پیش کړه چې ماته خو پته هم نشته چې زه کوم ځای نه تښتېدلی وم. مګر افغاني ماته دا ووي چې ته دې له جواب مه ورکوه او زما د جواب ترجمه ورته هم ونه کړه او دا مشوره یې راکړه چې دې سره بحث مه کوه بس ته ورسره ځه. زه چې کله دغه پولیس والا سره د تلو دپاره تیار شوم نو هغه پولیس افسر ماته دا ووي چې ړومبی روټۍ وخوره په سکون باندې بیا به ځو. خو زما لوږه تښتېدلې وه. پولیس والا سره په ګاډي کې کېناستم. زه چې کوم ځای ته واپس راوستم نو هغه تقریبا د 1 ګنټې په مسافت باندې وو. دا یو چک پوسټ و چې پاسګای شورګز نوم یې وو. چک پوسټ باندې موجود اهلکارانو چې څنګه ماته وکاتو نو هغه یو پکې سر په نفي کې اوړه کو او وی چې دا نه دی. په دې اهلکارانو کې د یو نوم احمد قصابزاده و چې زما سره په انګریزۍ کې په تفصیل خبره وشوه او ځان یې زما په معامله باندې پوه کړو. د دې په نتیجه کې زه چې څه په نتیجه باندې ورسېدم نو هغه دا وه چې ټول افغانیان یې په دې چک پوسټ باندې کوس کړي وو
چې بس کله روان شو نو بای کې زما غش هم شکل افغانې و تخت منډه کړه او روان بس ته بیا وختو او پولیس زمونږ مونږ په سرالو او باقی چې څه شو نو هغه خبره تاسو ته پته ده احمد مال دا تسلی راکړه چې ته فکر مه کوه دا خو مشکله ده چې اوس تا مونږ په هغه بس پسې ورسو خو روان ار یو بس چې راځي د بندر عباس نو تا به پکې مونږ ولېږو زما د پاکستانی نیشنل ټیپ په وجه باندې هغوی زما ډېر خیال ساتلی او ما ته دا ویلي وو چې مونږ ته د پاکستانیانو ته هېڅ تکلیف نه وي صرف خپل کار کوي څه غیر قانوني معامله اسمګلنګ وغیره کې نه ملوث کیږي بهرحال زه غیر قانوني وم او ما ته خوشبمي نه وه چې مخکې به څه مخې ته راځي کله چې افغان قیدیان یې په یو پنجرنما ځای کې په خاورو کې ډک ځمکه باندې بندول نو زه د احمد سره په هغه ځای کې موجود وم ما د خپلو ملګرو سره هلته د تلو خبره وکړه نو احمد ما ته وایي چې نه ته قیدی نه یې ته زموږ میلمه یې بیا هغه ما ته وایي چې سار تر 9 بجو پورې زما ډیوټي ده ته زما په کټ باندې سملاستی شي که غواړې نرمه بستره او د هغې هغه مزه چې د 10 ورځو وروستو د بې ارامۍ نه چاته نصیب کیږي نو هغه د بیان قابله نه وه سار چا ډېر په زور زور په انګلش کې زه د راپاسولو او د ناشتې کولو سره مخاطب کړم زه په نیم خوبه کې مې دا سوچ کاوه چې زما مور کله انګریزي زده کړې ده چې راپاسېدم نو هغه احمد و هسې دا زما د ژوند لومړی تجربه وه چې چا زه د پښتو ژبې نه علاوه څه په بله ژبه کې د راپاسولو زما کوشش کړو ناشته م وکړه او د دې کمپلیکس چکر هم لګاو دغه پولیس والاو سره کوم چې هغه افغانیانو قیدیانو باندې بیلچه والا ورکړې وي او هغه پرې صحیح کوو برابره وي پرې هغې کې یو شکایت وکړ چې ځان خپله خو دې مزې وکړې او مونږ دې په کار لګولي ما ورته پیشکش وکړه که چېرې تاسو غواړئ نو زه ستاسو سره په دې کار کې مدد کولی شم خو ستاسو سفارش زما دپاره مسله جوړولی شي بهرحال د غرمې افغانیان واپس بارډر طرف ته ولېږل او د ماښام د بندر عباس بس راغی احمد قصابزاده خپله د ډرایور سره خبره وکړه او ورته ووی چې را روان چک پوسټونو دپاره ولا هدایت ورکړو او دی ورته ووی چې د ده خاص خیال ساته د شپې به چې هغه ډرایور کله ځان له چای راغسته نو ما له به هم شاته رالېږله د احمد قصابزاده سره ډېره موده زما خط و کتابت و هغه په نږدې خار بم کې پاتې کېده زما خواهش ده چې ورځ به انشاءالله په ګاډي کې ځم او په بم کې به د خپل زوړ دوست مخلص دوست پیدا کوم او د هغه سره ملاقات کوم سهار تقریبا 10 بجې بندر عباس ته ورسېدم دلته د صوابۍ د علاقې کونډې یو رهایشي پرویز بھائی زما استقبال وکړو بندر عباس کې چې کوم ځای ته تللی وم هغه یو کنسټرکشن کمپنی وه او د دې ټوله مشیندي د روان پروجکټ د پاره تیارېده یو 2 ورځې وروسته زه هم د دې سره د مشینرۍ په مینټننس په کار کې د مدد دپاره ولګېدم سروزې وروستو د بندرلنګانه د پرویز سمرګري رالو او هلته د کاروبار او د کار باره کې د ځمکې او د اسمان کې لابې ملاول شروع کړو ما ته وایي چې ته دلته دوره په کمه تنخواه باندې کار کوي بندرلنګا ته راشه هلته مونږ د پینټنګ کاروبار کوو او ډېرې زیاتې پیسې به وګټې د خبرو اترو نه ما ته خو لګېدو سروز وروستو ما هلته د تلو فیصله وکړه پرویز زه ډېر پوه کړم او د پویولو کوشش یې زما وکړه چې مزه دا خلک چې څنګه وي داسې ښکاري نه صرف واکوان دي صرف خبرې کوي خو بهرحال زه لاړم د هغوی سره بندرلنګان ته چې لاړم نو دا مې ولیدي چې په یو غټ کور کې دا خلک پاتې کېدو په لومبي نظر کې هغه کور ما ته تقریبا یو بوت بنگله ښکاره شوه یو غټه چار دیواره کې یو کمره وه په هغې کمره کې دننه بله کمره وه چې چرته وته نور نه راغلی او د دې کمرې نه بار د خلکو لاوارثه بیګونه پراته وو په کم کې چې د خلکو زاړه پاسپورټونه د سفر ډایری او مختلف خطونه دا سیزونه پراته وو د دې نه اندازه لګېده چې د دې ځای نه په مختلفو ادوارو کې ډېر شي خلک تیر وتي دي او ډېرو ډېر د مختلف قسم مسایلو شکار هم پاتې شوي دي ځنه خلکو د اقوام متحده نه د مدد د پاره د رابطې کوششونه کړي وو په دې نوټس وغیرہ کې او په دې بیګونو کې داسې کاغذونه پراته وو چې د هغې نه ډېر څه لکه ښکارېده بهر د دا ایریا چې وه
نو د دې ونو او د جاړو جنکارو نه ډکه وه. داسې به لګېده چې دې ته چې ته سړی نه دی راغلی. په دې د دې ځای د پاتې کېدونکو دا ړومبی مخ و چې دا ماته صفا ښکاره شوی، خو بس دشواري دا وه چې د محنت سړی کار کتو. په دې ششو پنج کې زه مبتلا ومه چې د ماښامې یو ځل مونږ د ښار یو غاړې ته لاړو، د رنګ کاروبار هم وکتو، د مالک سره هم اګریمنټ وکړو، او د هغه ځای نه د رنګ دوکان ته لاړو، د هغه نه هم د سامان واغستو، هغه سره هم کېښودو، او د سارې د راتلو خبره هم وکړه. سار د مونځ نه وروستو زه په دې غولي کې ناست وم چې یو ملګری راپاسېدو، او لرې یو طرف ته نور ته کېناست. نیمه ګنټه بعد بل راپاسېدو، مخلاصې ووینځل، او په دماغ غونتې ماته ووي چې خیال دی دې خو داسې ناست دی لکه چې ده ته یاد نه دي چې مونږ نن کار اغستې و، هغه به ختمول په کاري، او که ده ته نه یاد نو ماته د کمی نه یاد نی. باقي ښه په خندا خوشحالۍ باندې ناشته وشوه، او چا د کار ذکر مو نه کړو. دا سلسله یو څو ورځې جاري وه. یو جمعه وه، د هغې په شپه باندې دلته یو میلمه راغی چې د هغه دی دعوت کړو، د بندر عباس نه ما پیژندو، د دیر و. هغه چې ما ته وکاته نو ما زه یو ډډې ته کړم، ما ته ویوي زه تا ته نور تفصیل نشم ویلی، خو صرف دا درته وایم چې د دې نه دا تپوس وکړه چې دلته د دې دو سوره وښو شو. هغه چې کله لاړ نو ما د دې نه تپوس وکړه چې ستاسو سوره وښو شو دلته پچ پاتې کېږي. نو د هغې جواب زما دپاره حیرت انګیز و. د دې دواړو دلته بل ترتیب شپاړس او اتلس کاله شو چې پاکستان ته نه وتلي. بله ورځ پوم په بله ورځ ما دې ته وویل چې ستاسو کار نه شروع کېږي، د دې وجه نه زه اصفهان ته ځم. بیا بندر عباس ته رالم، او دا ځای نه اصفهان په بس کې کېناستم. زما نوې منزل اصفهان و. یو ملګري راته ویلي وو چې اصفهان کې موسم ډېر یخ دی، خو په ګرم علاقو کې چاته د واورینې سرځای معامله سمجھاول ډېر مشکل کار دی. د دې وجه نه ما په جینز او هاف سلیو شرټ واغوستو، په بس کې کېناستم، او هغه ځای ته روان وم کوم ځای چې درجه حرارت د نقطه انجماد نم لاندې و. نور بیا انشاءالله.